بحث او شننه او شننه لا مسؤول چارواکو سیاسی او اقتصادی شننکو سره پر اړینو موضوعاتو خبرې اترې د بحث او شننې په خبرونه کې حقایق راسپړو او ستونزو ته حل لارې لټوو بحث او شننه د بهرنیو چارو وزارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره د ملګرو ملتونو د سرمنشي وروستی راپور او د سرمنشي د ځانګړي استازي څرګندونې چې د افغانستان پر خلکو د بانکي او اقتصادي بندیزونو د اغیزو درک او د بشري مرستو د دوام په برخو کې وې مثبتې بللې دي. دغه راز د دغه وزارت پر وینا اسلامي امارت د ملګرو ملتونو د ځینو بې اساسو ادعاوو د راپورونو چمتو کولو غیر علمي میکانیزم او هغه موضوعاتو څېړل چې د دوی ماموریت سره تړاو نه لري په کلکه مخالفت کوي او سپارښتنه کوي چې ملګري ملتونه دې په خپلو راپورونو کې د پلویتوب او بېغورۍ پر ځای له دقت او پاملرنې کار واخلي. د افغانستان د ملي راډیو درنو اورېدونکو، ستړي مشي وخت مو بخیر. زه رفیع‌الله ریحان یم او تاسو دمګړی د بحث او شننې خپرونې ته غوږ یاست. نن پر همدغه موضوع باندې بحث کوو. د بحث لپاره راسره دوه قدرمنو میلمانه د ټلیفون پر لیکه وصل دي، د سیاسي چارو شنونکی محترم عبدالجمیل شیرانی او د سیاسي چارو شنونکی محترم امان الله هوتکی صاحب، چې په پیل کې غواړو له محترم شیرانی صاحب سره بحث وکړو. شیرانی صاحب محترم، تاسو ته هرکلی او ښه راغلاست. کور ودان چې وخت به راکړی او په خپرونه کې راسره یاستئ. شیرانی سی محترم، که په پیل کې دارته وای، تاسو به د ملګرو ملتونو د سرمنشي وروستی راپور او د سرمنشي د ځانګړي استازي څرګندونې لیدلي وي، اورېدلي به مو وي، تاسو یې څه ډول تحلیل کوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ملګرو ملتونو د سرمنشي څرګندونې د افغانستان په بعض مواردو کې مثبتې، په بعض مواردو کې همیشه منفي وي، او هغه راپورونه وړاندې کوي چې د افغانستان د اصولو د کلتور او فرهنګ، یعنې په غلطه بنا وي، نو هماغه راپورونه په بار بار اسلامي امارت رد کړي او اسلامي امارت غندلي دي. او د اوسنی راپور چې دوی ویلي چې دغه بندیزونه چې بانکي بندیزونه دي، د پیسو بندیزونه دي، بعضې نورې مالیاتي بندیزونه دي، دا باید په افغانستان باندې لرې شي، د افغانستان حکومت چې د دې ولسونه له حکومت له دې مشکلاتو ستونزو سره مخامخ دي، د حل لپاره یو لارې کوچنۍ لاره پیدا شي. دا یو مثبت سر دی چې هم به اسلامي امارت باندې لري، هم د افغانستان په وګړو باندې لري، په ټولو خلکو لري، او دا یو حقیقت هم دی. او بعضې راپورونه چې همیشه دوی د حقوق بشر په نامه لیا، د ښځو د حقوقو په نامه لیا، په نورو حقوقو په نامه د بنت پنا خبرې ویلې د حقوقي بشر، بعضې زنانه کارمندان خبرې ویلې ملګرو ملتونو منشه، نو هغه همیشه په حقیقت بنانه وي، همیشه د حقیقت څخه لرې وي. نو هغه د اسلامي امارت همیشه رد کړي دي، او اسلامي امارت ویلي دي چې دا اصلا د په هیڅ نړیوالو اصولو د راپور یا د برابر نه دی. دوی هغه حقایق چې په افغانستان کې دي، هغې څخه هېڅ څرګندونه کوم حقوق شي واقعا اسلام او اسلامی نظام یا اسلامی حکومت د خلکو دپاره، خصوصا د ښځو دپاره وضع کړي دي. او دغې خصوصا لوی حقوق هغه دي چې دوی دپاره امنیت دی، مسؤلیت دی، دوی د دې څخه هېڅ یادواري نه کوي. نه افغاني کلتور ته دوی په نظر کې نیسي، نه اسلامي کلتور دوی په نظر کې نیسي، نه نور کلتورونه د جامعي کلتورونه دوی په نظر کې نیسي. نو همېش دي ګل دی هغه خلک دي چې ګوره، دوی هغه خلک دي چې دوی اوس هم د بشر حقوق په نړیواله سطحه په فلسطین کې تر پښو لاندې کوي، او بېشرمانه حقوق دي. هغې په هکله دوی هېڅ اواز نه اوچتوي، که اوچت کړی هم دی تر ځایه نشي رسولی. نو دوی څه هېواد چې هلته امن دی، سوکالي دی، امنیت دی، د ښځو د نرو دپاره، د ټولو دپاره سهولتونه موجود دي، امنیتي مسایل موجود دي، د هغې عفت، د هغې عزت، د هغې آبرو ټول خوندي دي، نو په امن امان کې دي. وګورئ دغه همدغه امریکا ده چې دوی ورته لابي کوي، دوی ورته د بشر د حقوقو په نامه، د بشر د په حقوقو تر عنوان لاندې په افغانستان کې دوی همیشه مغرضانه څرګندونې کوي، یا د بشر د حقوقو په نامه دوی راپورونه خپروي. خو هماغه امریکا ده او هماغه غربي نړۍ ده چې ګورئ په نړیواله سطحه ټول حکومتونه د نړۍ ټول هېوادونه د اوربند غوښتنه وکړي، د اوربند غوښتنه چې مطرح شي، که کله چې ټول ورته لاسلیک ورکوي، ټول ورته
وکی هغه امریکا وی توکی نه یعنی تقریبا په تورات کې په سرګونو په تقریبا 300 و 400 و 500 ماشومان او شزه په فلسطین کې غزه کې وژل کیږي اقتصادي معاصره پیل کېدلې ده نور مشکلات او ستونزې دي ورته لارې خاصې ده خدا اوس موږ تاسو را کرونا رو چې ډېر ماشومان در لوږې د حالت څخه مري خو په افغانستان کې دا وضعیت نسبي په افغانستان کې منفي خپرونې کوي نو دوی دپاره خو دا د شرم خبره ده د آر خبره ده چې دوی د داسې یو څرګندونې کوي چې هغه دوی خپله ناقضین دي غیر دوی خپله هغه نقص کوي همیشه دوی تر پښو لاندې کوي همیشه دوی په تاریخ چې موږ وګورو تاریخ چې د ملګرو ملتونه جوړ شوي د امریکا ایجاد شوی ده د برطانیه ایجاد شوی ده د برطانیې د اروپایي ناټو په نامه کوم بلاک چې جوړ شوی همیشه دوی هغه بشر حقوق دوی تر پښو لاندې کړي دي په میلیونونو خلک وژلي دي په مسلم او غیر مسلم خلک دوی وژلي دي با کورونه یې بمبار کړي دي مسجدونه یې بمبار کړي دي مدرسې یې بمبار کړي دي جوماتونه یې بمبار کړي دي نسل کوشي یې کړي دي اوس هم جریان لري خو بیا هم دوی د بشر په نامه خو افغانستان کې څو شکر الحمدلله امن دی او امان دی سوکالي ده د ښځو فت فضای دی د ښځو عزت فضای دی د ښځو مسؤلیت فضای دی هغه حقوق چې اسلام ورکړي د میراث حقوق دي نور حقوق دي د ښځې د انتخاب حقوق دي د کونډې حقوق دي هغه ټول د اسلامي عمارت له خوا نه چې الله او رسول ورکړي هغه د تطبیق په حال کې دي او بعض ځایو کې که تطبیق نه شي د هغې دپاره کار روان دی او د امر بالمعروف وزارت نور وزارتونه ده په ډېره ښه فضا کې په امن فضا کې په ډېره هغه اصولو باندې چې هغه د اسلامي هویت اسلامي کرامت اسلامي هویت د پښو نه لاندې کړي ده خلقو د پاره د خویو د پاره خپلې برنامه اسلامي برنامه اسلامي کارونه تر پښو ترلاسه باندې ده او دغه د مکتب مسله هم دوی په کلکه رد کړې نه ده چې موږ د مکتبونو د خلاصولو څخه مخالف یو د پوهنتونونه خو مو دوی وایي چې موږ په یو چارچو باندې په یو تګلاره باندې کار کوو نو په همدې خاطر باندې نو بعضې راپورونه چې د دوی مخبرېږي نو واقعا اسلامي عمارت ده چې غندې دي د غندې لوړ دي واقعا دا په حقیقت بنا نه دي او بعضې راپورونه لکه دغه چې ملګرو ملتونو د افغانستان د بودې پیسو او د بعضې اقتصادي مشکلات و بانکي سیستمونو پطره کړي دي دا د تایید وړ دي او اسلامي عمارت هم داسې تایید دی باید داسې دوی هغه حقایقو باندې بحث وکړي د حقایقو د افغانستان هغه اصلي هنداره خلکو ته نړیوالو ته ښکاره کړي نه هغه منفي تبلیغات چې په کور دننه یې بعضې مغرض یې کړی کوي ویلی خصوصا خارجیان کوي نو دوی باید هغې ته خبرداري وکړي او دوی یو مستند سند ترلاسه کړي او بیا پر هغې بحث وکړي. بله قدرمن شیراني صاحب، پر دغه راپور کې یا هم پر دغه ناسته کې پر ډیری موضوعاتو باندې بحثونه شوي دي. یو پوښتنه زه غواړم تاسو وکړم، په دغه ناسته کې دوی ویلي چې په افغانستان کې سراسري امنیت او ثبات ټینګ شوی دی، خو په بل ځای کې بیا وایي چې جنایي پیښې او یا انفرادي پیښې چې وخت نه وخت ځای ځای پیدا کیږي هغې ته غبرګون ښودلی دی یا په هغې باندې غږېدلی دی، ولې یو ځای وایي چې امنیت خوندي شوی دی او بل ځای بیا دغسې نیوکه کوي؟ نه خو ګورې تاسو فکر وکړئ د دوی د اسلامي عمارت د راتګ سره سن چې کله سرتاسري امنیت راغی اسلامي نظام حاکم شو د افغانستان په ټوله جغرافیه باندې د اسلامي نظام حاکمیت مستقر شو مقتدر نظام په برقرار شو نو قدرت جزایر له منځه لاړل هغه کشمکشون هم هغه کتوپای او قمندانۍ چې دي هغه له منځه لاړې یو واحد قمانده یو واحد نظام منځته راغی نو ټول وګړي که هغه نه دي که ښځې دي په امان په امان کې او د اسلامي عمارت له خوا نه و ټولو افغانانو که هغه په اردو کې و که په امنیت کې و که په ملکي خدماتو کې و که په نورو په جکپورې کسانو چطوری کسانو طول به دنیر و مومنین حفظ الله لخوانه عمومی عفو وشوا علامه به تدبیق به حالات که در تدبیقی گی برسته بلی دقیقه دفاره در تدبیق زمانین برابری گی ندوی با بار بار کلا در مسئله کلا تاییدوی تک دوی خود تایید زکر کروی چو دوی مجبور بیش تاییدی که زکر با انسان که کارا را کاری در امونیت های واجنه نشته تو که دوینی نتوی گیده چا لخوانه نه څوک وژل شوي نه سیاسي بندیان په افغانستان کښې شته نه خو بعضې ضدونه کښې خبرونه دوی کله کله خپروي چې هغه د دې معنا ورکوي چې دا د دوی مغرضانه خبرونه دي دوی څخه د دې څخه د یو عقدې په توګه د یو انار په توګه د یو ابزار په توګه له دې څخه کار اخلي. بله د اقتصادي بندیزونو په تړاو یې بحث کړی دی او ویلي دي چې په افغانستان باید
دغه بندیزونه چې اوس پر افغانستان وضع شوي دي دا باید لرې کړل شي. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت په خپله اعلامیه کې هم ویلي دي چې د اقتصادي بندیزونو د تاوانونو یا هم د زیانونو درک موږ مثبت ارزوو. زه غواړم له تاسو وپوښتم، د ملګرو ملتونو سرمنشي هم ویلي چې باید بندیزونه لرې کړل، یو آیا د ملګرو ملتونو د سرمنشي خبرې به څومره واورېدل شي؟ ګوره، دا اصلا د ملګرو ملتونو سرمنشي چې دی دا یو سمبولیک شکل لري، دا د دغه زبرځواکونه دا پنځه هېوادونه په سر کې امریکا چې دغه درې هېوادونه په راس کې بیا د ملت شورا کې دوی سره اتحاد لري، باوجود ورته چې کله دوی بیا د افغانستان د اسلامي امارت په هکله ده چې څرګندونې وکړي، لکه اوس چې دوی ویلي چې باید بندیزونه لرې شي، د افغانستان د اسلامي امارت سره اقتصادي لحاظ باندې تعامل وشي، دا یو مثبت کار دی او دا یو اړین کار دی. دا چوي کار دا باید مخکې شوی وای، د افغانستان هغه پیسې چې کنګل شوي دي هغه باید خلاص شي، د افغانستان بانکي سیستم باندې چې کوم تعذیرات لګېدلي دي باید لرې شي، د افغانستان په تجارانو باندې د افغان په دېغې بودیجه کې له دغه کنګل شویو پیسو کې تقریبا زیاته برخه د ملکي خدماتو د نړۍ سره خپل هغه بانکي سیستم باندې فعال شي، او د نړۍ او هغه بندیزونه ناروا بندیزونه چې په افغانستان په اسلامي امارت افغانانو باندې له منځه لاړ شي. دا یو د ګوتري شریه د ملګرو ملتونو د سرمنشي خبرې که وغواړي، دا خبرې چې دی کوي دا شاید کله کله دی د امریکې د برطانیې د فرانسې د غربي نه یا د ناټو په اشاره کوي، نو شاید په دې کې د امریکا د دغو خلکو اثر وي په دې باندې. نو کله چې دوی امریکا د خلکو ورته خبرې وکړي، نو دوی به بالاخره هغه خبره تکراروي یا هغه خبره میډیا ته راباسي، نو شاید تر یو حده پورې د عمل جامه واغوندي او د اعتماد پرې وشي، او که چیرې وغواړي ملګري ملتونه کولی شي د امریکې او د دغو زبرځواکونو په همکارۍ باندې کولی شي د افغانستان د اسلامي امارت څخه یا د اسلامي نظام څخه لا د افغانستان د حکومت څخه دوی دا بندیزونه واخلي، او تر څو افغانان وکولی شي چې په ازاده توګه لکه نوره نړۍ چې یو له بل سره ترانزیت لري تجارتي راکړه ورکړي، افغانان هم حق لري چې همداسې د ټولې نړۍ سره، خصوصا د ګاونډي هېوادونو سره، د سیمې د هېوادونو لرې هېوادونو سره تجارت وکړي، لاسته راوړنې ولري، ترانزیتي لاسته راوړنې ولري، اقتصادي لاسته راوړنې ولري. دا یو ښه خبره ده. کوم راپور چې اسلامي امارت په دې باندې ټینګار کړی دی چې باید هغه راپورونه دي، هغه ملګرو ملتونه چې کوم راپور خپروي، باید یو هېواد هغه حقایق په نظر کې ونیول شي، د حقایقو مطابق خپور شي، او حکومت چارواکي خصوصا وزارت خارجه په هغې باندې خبر وي، له هغې سره شریک شي چې شی بیا خپور شي، نو د هغې نتیجې هم مثبتې وي. او کله چې د یو حکومت وګړي د یو حکومت چارواکي په هغې باندې هېڅ خبر نه وي، د هغې راپور خپرول یک طرفه راځي، نو ځکه بیا د یو هېواد دپاره د منلو وړ نه وي، یا د خلکو دپاره د منلو وړ نه وي. ځکه کله چې یو څوک راپور جوړوي، ملګرو ملتونه جوړوي، نوره نړۍ جوړوي، نو دوی باید حقایق وڅېړي او په حقایقو باندې بحث وکړي. کور ودان زخت زیاته مننه قدرمن شایرانی صاحب چې برخه مو راسره واخیسته. د افغانستان د ملي راډیو درنو اوریدونکو، د خبرونې په دې برخه کې یوه لنډه دمه اخلو، له دمې وروسته بیرته راګرځو. زموږ بحث بلا محترم هوتکی صاحب سره دوام وکړي. بحث او شننه له مسؤولو چارواکو، سیاسي او اقتصادي شننکو سره پر اړینو موضوعاتو خبرې اترې. د بحث او شننې په خپرونه کې حقایق راسپړو او ستونزو ته حل لارې لټوو. بحث او شننه د افغانستان ملي راډیو، د ملت رسا غږ. روغتیا او ژوند، صحت و زندگی. دغه روغتیایی خپرونه د هر یک شنبه ورځ له 12 څخه تر 1 بجې پورې به طور زنده از رادیو صدای شریعت
و رادی ملی افغانستان شنونده باشید. تاسو هم کولی شی روغتیایی پوښتنی له متخصص ډاکټر څخه و پوښتئ. 020-2310-742. سلور دیرش 34 سلور دیرش سلور دیرش پرونه برنامه 34 گفتگو با شنونده ها و مقامات در 34 ولایت افغانستان. د اوریدونکو او مسئولینو سره خبرې اترې در برنامه 34 سلور دیرش خبرونه په سلور دیرش خبرونه کې بینش و پرسش. بینش و پرسش در امتداد خبر، بحث ها پیرامون اتفاقات و رویدادهای بازتاب یافته در کشور، منطقه و جهان. رادیوی ملی افغانستان پیشکش میکنه. بینش و پرسش. مهم و پیخوتا کتنه دمو دغه کاریز شد کاریز باندې وبکه وته لیدي دمو دغه باغونه سیدی دا ټول اوله وری ګلی په وسوله د افغانستان بانک د خبر پانی پر بنسټ دا په کندهار کې د هوا د لس ولایتونو د نگاه به داغ ترین رویدادها. امارت اسلامی و مردم افغانستان زهر نشسته که مسائل افغانستان به نحوی ده بسیار خیلی آموزنده بود. گرچه همه علما کمکان لمار است و روغن است قرب خدا میکنه اگر تیمار گردیدن. نگاه کتنه بحث او شننه لا مسئول چارواکو سیاسی او اقتصادی شننکو سره پر اړینو موضوعاتو خبرې اترې. د بحث او شننې په خبرونه کې حقایق راسپړو او ستونزو ته حل لارې لټوو. بحث او شننه بیا هم خره غلاس قدر من اوریدونکو تاسو د بحث او شنن خبرونه او د خبرونه بدی برخه کې را سره محترم امان الله هوتکی صاحب شته چې بحث بور سره کوو. هوتکی صاحب محترم تاسو هم خره غلاس کور ودان چې وخت مرا کړی دی غوړم له تاسو هم وپوښتم د بهرنیو چارو وزارت چې کومه اعلامیه خپره کړې او د سرمنشي د ځانګړي استازي څرګندوندې چې د افغانستان پر خلکو د بانکي او اقتصادي بندیزونو د اغیزو درک او د بشري مرستو دوام په برخو کې کړې وې مثبت بللې دي، تاسو یې څه ډول ارزیابي کوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه وایم چې تاسو ته او تاسو کول کارمندانو ته ټول اوریدونکو ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام. په حقیقت کې زه خبره ترې او اندازې پرې تاییدوم، هغه په دې معنی چې موږ هغه څه چې په ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې اړه لري سړي ته شک پیدا کوي. ولې؟ په دې چې دوی اکثره وخت ولار چې د موضوع څخه خارج ووځي، د موضوع څخه ووځي. موږ همیشه چې انتقاد کوو فکر کوو چې ملګرو ملتونه خپل هغه مثبت رول ادا کړي، هغه رول دی چې دی وغواړي چې افغانان ښېګڼې ته بوځي. موږ د دغه فساده څخه چې دوی په موږ کې اچولی دی، لکه اقتصادي بندیزونه دي او یا د تور لیست خبرې دي یا نورې دغه خبرې دي چې هغه د افغانانو په خیر نه دي، یا د بې اتفاقي خبرې دي، یا دوی داسې یو چم کوي چې لکه ویاندویان چې فلانکي جبهې دوی مقاومت کړی دي، فلانکي جبهه څنګه سوې ده. د دغه شانو څخه موږ وباسي. په هر رقم چې کېدلی چې ملګري ملتونه په اصل کې داسې یو منځګړیتوب کړی و چې هم به د دوی اعتبار و اعتماد به د دوی پخته ولوایي او هم به موږ د دغه بحراني حالت څخه وتلي وای. مګر دا اوس چې اوس ورته ګورو دغه ملګري ملتونه هغه خپل موزیګري هغه خپل موضوع فریشي سړي ته شک پیدا کېږي چې د بعضې هېوادونو هغه زورواکه هېوادونو تر کنټرول لاندې دي، دوی چې څه هغه وایي هغه پروژه مخ ته وړي. نو دغه وزارت خارجه د افغان حکومت چې کومه خبره کړې ده زه د دغو خبرو سره موافق یم چې ملګري ملتونه په حقیقت کې هم په ډېرو مسایلو کې هغه خپل تر استازه اضافه شي په هغه شانو کې مداخله وکړي چې په هغه کې شیګنه نه وي د افغانانو دپاره، په هغه کې د افغانانو دپاره هغه څه نه پشکې پیدا کېږي چې هغه افغانانو دپاره آینده ولري. دوی همیشه د دې رسنه خبرې پشکې رانغاړي د مرستې او د بشري مرستو خبرې کوي، د کومکونو خبرې کوي،
خو پسند کرد چې تو ګوري دا یو بل چکوشم غوځي نوري خبرې را ما بین زکی دې خبرې ما بین زکی چې هغه د افغانانو تر ما بین د بیچ پاکی سبب ګرځي او په شکل د اشکالو وو کدی ته جی او په شکل د اشکالو خو خدای نه خواسته نور خبرو ته دی نو زه په دې خبرو سره موافق یم. بل قدرمن به هوتکی سب تاسو د اعتبار او اعتماد خبره وکړله. زه غواړم له تاسو وپوښتم ستاسو اند اوس د ملګرو ملتونو څومره خپل باور ساتلی په خپلو موخو او اهدافو کې؟ ملګرو ملتونه به طبیعي خبره دوی به خپل د باور دپاره یو کار کوي، دوی به کوښښ کوي، مګر خو مشکل په دې ځای کې دی چې دوی استعمال سوله، دوی په شکل د اشکالو استعمال سوله. افغانستان ته چې امریکایان راغلم د ملګرو ملتونو په اجازه نه وه، ډېر وروسته خبره وه. عراق ته چې ولاړه د ملګرو ملتونو اجازه نه وه، بل ځای ته چې ولاړه نو یو څه هغه زبرځواک ځواکونو دوی واخیستله، په شکل د اشکالو یې سپک کړله، کوچني یې کړله او د دوی هغه اعتبات یې زیان ورسوي. او د دې څخه په څنګ کې دوی خپل هم باید ځایونه خپل ځانو ته خپله تاوان ورسوي. دوی دغه شیان یو خپروي چې هغه لکه ویندوی چې کوي، هغه لکه د یو کوچنکې ډلې ویندوی چې کوي په یو هېواد کې، نو دوی اکثریت په دغه شیانو باندې دي. او د دې څخه په څنګ کې ملګري ملتونه که څه هم اجرایوي صلاحیت نه لري، دا وچ فعلاً په غزه کې کوم ناورین دی، کوم ظلم شروع کړی دی اسرائیلو، په دې کې دوی تر ډېره پورې چوپ پاتې دي. او په دې کې مستقیمانه امریکا یا د امریکا ملګري لکه برطانیه او فرانسه یا نور هغه هېوادونه چې د امریکا سره په ټاله او ټپاله کې ځای دي، نو د هغو هېوادونو تر فشار لاندې دي. او دوی هېڅ ورته وایي نه ملګري ملتونه، بس مطلق یوه خبره کوي چې موږ غندلي دي، موږ خوابه دي او کار باید ونه شي. مګر د دې څخه هغه اقدام چې د ملګري ملتونو خپله په صلاحیت کې دي، خپل په منشور کې دي، د هغه څخه یې کار نه دی اخیستی، ولې په دې چې دوی د هغو هېوادونو تر تاثیر لاندې دي. نو دوی هم خپل نامه ته په شکل د اشکالو که څه دوی کوښښ کوي د دې دپاره چې خپل نامه ته تاوان ونه رسوي، په شکل د اشکالو هم خپل نامه ته تاوان رسولی دي. او هم هغه زبرځواک ځواکونو ملګري ملتونو دغه موقف او د دوی دغه اندازه یې تر سوال لاندې راوستلې ده. بله، تاسو وویل چې د ملګرو ملتونو په منشور کې چې کوم صلاحیت دی له هغه څخه یې ګټه نه ده اخیستې. مثلا دوی کوم صلاحیت لري؟ دوی آیا کوم اجرایه بڼه هم خپلولی شي؟ په بعض ځایو کې هغه داسې کېدلی شي که یو هېواد باندې او د هېواد پر حریم باندې یو څوک یرغل کوي، ملګري ملتونه کولی شي چې د مختلفو لارو څخه کار واخلي. هغه دوی خپل په کانوینسون کې لري او خپل په پریکړو کې لري، خپل په اعلامیو کې لري ملګري ملتونه. لکه دا اوس د اسرائیلو د غزې یو مثال راوړی شو، یا په مثال مخکې افغانستان چې په دغه شان یو آفت اخته کړی و، یا دغه مخکې دغه وروسته بیا د افغانستان وروسته بیا عراق و، بیا سوریه و، بیا لیبیا و، یا دا نور هېوادونه دي چې ځي و راځي. لکه اوس د حوثي پر خلکو باندې، د یمن پر خلکو باندې حوثي هغیان چې پخوا ویله پر جو باندې کوم ظلمونه دي کوي، دا مستقیماً هغه څه دي چې د ملګري ملتونو په صلاحیت کې دي. باید پر په مشر کې خدای چې راغلي دي چې پر امریکا دوی باید بندیزونه ولګوي، مګر نو خو نشي لګولی. په مشر کې دا راغلي چې پر اسرائیلو باید دوی بندیزونه ولګوي، ولې په دې چې هغه مستقیماً هغه دې اشغال کوي، هغه د فلسطینیانو مظلومو فلسطینیانو خاوره نیسي، او هغه شپه ورځ غټ و میده و نر و ښځه په شهادت رسوي. دوی باید بندیزو څخه کار واخلي او دوی باید هغه څه وکړي چې دا مستقیماً هم د بشر د حقوقو نقص دی، هم د ملګري ملتونو د منشور نقص دی، د ټولو د ملګري ملتونو د اعلامیه نقص دی. دا ټولو څخه دی خو ملګري ملتونو کار نه دی اخیستی. مطلق یوه خبره کوي، غونډه کوي، خفګان ښکاره کوي، خو هېوادونو ته نه شي ویلی. ته بله، هوتکی صاحب، اوس چې د ملګرو ملتونو سرمنشي د افغانستان په تړاو د خبرو په یوه برخه کې ویلي چې د افغانستان پر خلکو د بانکي او اقتصادي بندیزونو دوام صحیح نه دی او باید دغه بندیزونه لرې کړل شي، د ده دغه خبرې به تر کومه ځایه پورې د عمل جامه واغوندي؟ زه دې باور نه پلرم ملګري ملتونو باندې، دی تاوان رسولی شي، ګټه زما په نظر نه شي رسولی. نو دوی که ګټه موږ ته رسولی، خدای هلته د امریکا سره نږدې دی، د هغه د دایمي اسایي سره نږدې دی، د هغو سره باید خبرې کړې وای، هغه څه یې کړي وای. د یو درېیم ګړي په صفت د یو ملګري ملتونو په صفت باندې هغه څه یې کړي وای چې موږ یې د دغه حالته سره ایستلي وای. په دغه حالت کې نه د امریکا ګټه شته، نه د
ملګری ملتونو ګټه ستا او نه د افغانانو ګټه پکې شته په دغه ترنګلي حالات کې کدا تم ته ویلي دي موږ ستا یو په شکل د اشکالو د یو افغان په صفت باندې مګر زه باورمن نه یم چې دغه اعلانیه وه او دغه اقتصادي بندیزونو خبره چې ده کړې ده چې دا دې موثره وي یا دې دا نتیجه ورکړي ولې په دې د دې شاته نور څوک دي هغه څوک دي چې خپله ملګري ملتونه تر سوال لاندې راوستلې دي کور ودان قدرمن هو ته کیسه یو ورسته پښتنه بل هم کوم د بهرنیو چارو وزارت په خپل اعلامیه کې هم ویلي چې د ملګرو ملتونو د بعد په خپل راپورونو کې له دقت څخه کار واخلي د ملګرو ملتونو هغه استازي چې راځي افغانستان ته او په افغانستان کې خپل راپورونه جوړوي او بیا په نړیوالو سټیجونو باندې غږیږي خپروي دوی ولې له دقت څخه کار نه اخلي دوی ولې بې غوري کوي دوی چې یو څوک راځي دی یو څوک وظیفه ورکوي ودی ته دی په دغه باندې دغه شکړي او بل په دغه راپورو باندې دوی د خپل اعتبار ته زیان رسولی دي چې ډېر هېوادونه دي یا ډېر وګړي دي یا ډېر انسانان دي چې هغه اعتماد نشي په کولی باور نشي په کولی خو مشکل په دغه ځای کې دی که دغه مشکل دوی نه درلودلی نو بیا به ملګرو ملتونه خپل په ځای وایي بیا به د نړۍ دپاره د امن او هغه د عدالت غوښتلو ځای به د هغه یوازې به ملګرو ملتونه وایي مګر اوس خو دوی په دغه ځای کې کړی دي چې دوی دوګانه کوي را شي دوی یې داسې یعنې کوي په دوه رقمه باندې کوي مو حکومت ته یوه خبره کوي عمارت ته د هغو څخه چې څوک مخالفت لري هغه بله خبره کوي دا خو یوه مسله ده چې ملګرو ملتونه دي ستونزې لري مشکلات لري دوی خپله هم ستونزې لري او خپله هم په شکل د اشکالو چې وګوري اکثره وخت دوی خپله سره بند وي خو په دغې څخه په څنګ کې زما د یوه افغان په شپه د افغان حکومت څخه هم غوښتنه دغه ده چې موږ ملګري ملتونه اسد اعلانیه ردوو بله ردوو بله ردوو راځئ راسئ د کار لپاره هم زمینه مساعده کړو راځئ دغه شیانې کار وکړو چې په افغانستان کې ملګري ملتونه بیا دغه شی پیدا نه کړي دا زما یو پیشنهاد دی دغه شی پیدا نه کړي چې دوی بیا وغواړي چې دغه شي مغرضانه شی ځین جوړ کړي دا خپله حکومت هم پکار ده چې په ډېرو شیانو کې توجه وکړي تجې نظر وکړي راځئ د اطرافو څخه حکومت داري وګورو راځئ د کلي څخه یې وګورو راځئ د منطقې څخه یې وګورو راځئ د شهریت څخه یې وګورو دا خپله حکومت داري ارزیابي کړو سب تر پایه پرې وګورو چې په چا کې توا دغه تقوا به لري پرهیز به لري ښه جهاد به کړی وي قرباني به ورکړی وي مګر نن به دا ماموریت مخ ته نه شي وړلی نو زما غوښتنه دا ده د افغان حکومت څخه چې هغه بیا هم خپل په حکومتدارۍ ته تجې نظر وکړي اسد د ملګری ملتونو یو واره دوه واره پنځه واره لس واره تر هغه وخته مراد کړل دي انګه دا زموږ کېدلی شي چې موږ دغه ناخوالو ته جواب وسي او کېدلی شي چې موږ دغه ناخوالو ته د پای ته کېږدي نو زموږ هم مسؤلیت دی زموږ د افغان حکومت هم مسؤلیت دی د افغانانو مسؤلیت دی د دې دپاره چې موږ هغه نه یا هغه فرصتونه د لاسه ورنکړو او بانه نړیوالو ته پیدا نه کړو موږ هم خپل په کارونو کې د سره څخه تجربه زخت زیات مننه کور ودان محترم متکسب چې برخه مور سره واخیسته خدای د افغانستان د ملي رادیو درنو وردونکو دا و د بحث او شنه خبرونه چې درته وړاندې شو تر بیا چې تاسو په درنو حضور کې راځم تاسو په لو بخون کې خدای سپاره ما خو وخت ولرې خې چاره